اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير سبع مسفارهه سوره الملك تبارك الذي سرت او د دې مبارک صورت 12م نمبر آیت په ابتداء کې د الله جل شانه عظمت د الله جل شانه قدرت د الله جل شانه خالقیت او مالکیت بیان سو ورسته د هغه کسانو انجام بیان سو کوم کسان چې د دغ لوی ذات جل جلاله زخه منکر و وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير دنن بَدَرْسْكِي کی كَسَانُ کسانو انجام بیانی کوم کسان خالق او مَالِكْ ذات جل جلاله منه ودي ته او منقاد هغه کسان الله جل شانه پر ذات او صفاتو او پر کتابو باندې ایمان لري د هغو د ده پاره صدې وللذین کفرو وان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ و اجر كبير الله جل شانه د دغه کسانو منون کو د پاره دوه انجمه بیان کړل یو بداو کم چې کمی غلطی دی لري کمی نافرمانی لري کمی کم گناهونه لري دبل لا پاکه ورته موافکه او تردی ورست بیا بیا ودیته لو بدله ورکما چاغه د جنت په شکل کده الله جل شانه رزاده او الله جل شانه او دیدار دی دورت نصیب کوم مودلته یو مهمه خبر هاغ الله جل شانه د ایمان والا او ستعبير په خشیت وکي ان الذين يخشون ربهم بالغيب هر کس آنچه الله جل شانه سخا خشیت لري زموږ حضرات مفسرين رحمهم الله فرماي چې يو خوف دي يو خشيت دي په پښتو کې خو موږ تاسې د دواردو تفسير او ترجمه د پوير سره کويره يا بیره خو په عربي زبان کې د دوارد کلمي ځان ته ځان ته معناوي لري کچيري یو څوک د یو چا د ضرر څخه ويریږي ده غکس د zarar پر بنیاډ باندې ده غسخه با خوف ده ده لدي. لدي. ده ده او ویره لري نو دغه په عربي کې خوف وایي لکه مرتاس چې د مار څخه ویريږي نو په عربي کې د دې د فار د خوف کلمه استعمال لري زکه مار zarar لري ظاهر لري د لړم څخه ویريږي زکه د zarar لري او دوهم قسم به هغه خوف او ویره ده جهغت د یوچا د عظمت د یوچا د قدرت د یوچا د لوی پر بنیاډ باندې ست پزړکی وی هغه ته بیا فاربیک خشیت وای لکه یو څوک د خبره پلاره زخه حیا لري ترس او ویر لري خو دغه ویر او حیا د پدی بنیاډ نه شي بابا پر د باندې زورور دی بابا د تزرر رسي حتی ډیر وخت دا سوي چې پلاړ د زعیف وي دا پلار د اتیاو د نیو د 560 کالوی د پلار کاراباندی او زوی د ځوان وی قوی وی لهدا ځکه پلار نس وکول چې ودی زوی ته zarar ورسې خو بیا هم زوی د پلار سره خویر لدی دا ویره د عظمت پر بنیاډ د چې پلار دا ودت عظیم او لشکاره کیږي نو دا حق پر بنیاډ بنجدی احتیاط او سرکی دي تخشیت وای الله جل شانه د مؤمنان لپاره کلمه د خشیت استعمال ان الذين يخشون ربهم هغه چې الله جل شانه څخه کوم ویره ویره چې او د محبت حضرات رحمهم الله فرمایي چې الله جل شانه په دې مؤمن الله جل شانه او همبه د غویر د عظمت پر بنیاډ وین د پزړکی به تر ټولو لوی ذات د پزړکی به تر ټولو لو مساله د الله جل شانه او د هغه د دین مساله وی الله پاک عظمت الله پاک قدرت الله پاک هلم الله پاک لوی د بدی سهار او ما شام پر دی فکر کیې رفتره په پزړکی به عظمت راځي د هغه عظمت په نتیجه کې به د سره ویره پیدا کیږي چدا آزاد کزما سناراز او صبح از ما هر څه ختاله بل خبر په دې مبارک آيات کریمه کې الله جل شانه او ویل چې هغه کسان چې د خپل رب سره خو وير لري بل غيب بل لیدو یعنی دې کسانو الله جل شانه ندي لیدلي به هم وير لري و اذا زکه زکه چې د مؤمن د فرح او ایمان معتبر بل غيب دی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه وفیه هدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب مومن خوای هغه ته چې بیل لیدلو چې په خپل سترګو نه دی لیدل دی الله جل شانه پر بیان د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم پر بیانی تر خپل لیدو زیات یقین نوزک الله جل شانه پر مایل چې هغه کسان چې د خپل رب څخه ویره لدی بالغیب بیل لیدو نو دهغو د ده پاره دوه انجام دی یو انجام له مغفره د دې ګناهونو به زور معافوم دوهم واجر کبير ودي ته بديره لو بدلا ور کوم دا څه مطلب ور کوم چې دې په هغه بدله باندې مطمئن او خوشاله شي تر دې ورست دوهم ايات کریمه په دې کې د يخشو ربهم بالغيب وجب يعني ايمان والا مؤمن کړه چې د الله جل شانه نه دل دي نبي دې ولده الله پاک سويدي شي ودای وجد واسر قولکم او جهرو به کثیر مسلمان الله پاک نه دی لیدلی الله جل شان خو مسلمان ویني مسلمان ته د یقین حاصل دی چې الله جل شان خو زما پشکاره هم خبر دی زما په پټو هم خبر دی زما د زړه په ارادي او په قصتو پنت باندې هم خبر دی نوزما لیدل کسته کنسته خدا غبل جانبسته الله جل شان خو لخوا سخه ز کنټرولېږمه ما ته کتل کېږي زما مراقبت کوي همدغه وجود چې نووي اکرم صل الله عليه وسلم په يوه حديث شريف کې فرمایي چې بوخاري او مسلم حديث دي چې ان تعبد الله کانک ترا کله چې ته الله جل شانه عبادت کوي په دغه فکر باندې وکه چې الله جل شانه ته ګوره نو بیا به تا په عبادت کې کمال اخلاص حاصل شي کثیر دغه ذهن نس برابر ولای فان لم تكن تراه فانه یراک کثیر دا ذهن نس برابر ولای نو دا استحزار خو ضرور وکه چې الله جل شانه خوماویني الله جل شانه زما په هر څه خبر دی نو زک ور پسې الله پاک په اعلان بیان کی و اسروا قولکم او جهرو بی تاسو اختیار دی ک تاسو خبره په سینه کې ساتي په زړه کې ساتي او کې ترجیبی را باسی کتاسی یو خبر د یو خاص چا سره شریکوي او کتاسی په لار کې په کوڅه کې په سړک باندې را نوي په هر صورت کې الله جل شانو علم لري الله جل شانو ته یو شی هم غائب نه دی پټ نه دی انه علیم بذات الصدور ځکه الله جل شانو د زړو د سینو پس اسرار د سینو پر رازوباني خبر دی یعلم خائنه الاعیون و ما تخفي الصدور د سترګې په غلط حرکت باندې الله جل شانه خبر دی چې دې کس په دې وخت کې د خپل نظر غلط واړو یوبل چاته وکړله هغه زیتي نظر واړو چې کم زیته کتل ورته نه وروا نزاك الله جل شانه خپل علم بیان کړي چې الله جل شانه کامل علم ولادي کستا سي قول پټو او شکاروي کفرتوي او کشکاروي الله جل شانه په خبر دی ذکا الله جل شانه است سده سنو پر راز باندې علم لري ولا حبه في ظلمات الارض ما تسقط من ورقه الا يعلمها ثمر درخ لري دي په دنیا کې د هر درختی ثمره بلګون دي د ټول الله جل شانه تمالو دي کله چې د دې درخته څخه یو بلګ را شوکیږي د غبرګ د الله جل شانه به اراده نسی شوکی د لای او شوکیج الله په اجازه بوي او الله فقیرن فلري سمر كامل دي ولا حبة في ظلمات الأرض دمزكي ترخاور لاندي تخم غرزوا يو كاسشي في يوم زكا كي تخم غرزي يو يو غوني تخم غرزي بدي يو غوني كي بس سم سو زر غنم دا هر غنم چه پمزکه که لاندی الله جل شانه بدي دی علم لدی چه دا با او كدا دا سو غنم نور كي دا با چو دمر كامل علم دي الله جل شانه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام ثم باران چې د اسمانه فكم کېږي په کم کم ځای کې څومره ساس د دې باران فایده ده که نقصان دي دا څومره فایده لري څومره نقصان د ټولو الله پاک تعالی علم ست دي ويعلم ما في الارحام څومره چې په دنیا کې دي د څومره مادو په نس, نس او رحم کې چې اولادونه دي د ټول الله پاک ته معلوم دي چې دا څه وخېدا کیږي او د دې څهمره عمر او د دې څهمره رزق وي ځکه الله پاک پر اعلان بیان کوي ورپسې دلیل وايي ولي الله پاک کامل علم لري علا يعلم من خلق ها غزا چې زم پیدا کړي هم تیم پیدا کړي هم ځکه او اسمان المر او سفوجمي عرش او فرش دا ټول د مخلوق دي نو دا ذات ونی خبر او هو اللطيف الخبیر دا الله پاک ډیر بارک بیندي بهر څه باندې خبر دی کامل خبر لري الله جل شانهودي موږ او تاس ته الله جل شانهو پر قدرت باندې او د الله جل شانهو پر علم باندې کامل یقین راکي چې زه په دې باندې یقین حاصل کوم چې زما رب جل شانهو ماویني به امکان نستجزې یو قدم غلط واخلما اوسه کوشش د شیطان د دې چې زما او استاد زروسه خدا فکر و بازي په خوله باندې د تعبیر کوو چې الله جل شانهو ماویني حضور حل ته دا خبر نه مانی که زړه و منله نو چې د یو واړه بچی په مخ کې چې فقټ هغه د امتیاز کولې سي دا خیر دي او دا شر دي دا شهید او دا غلط دا. نور نظمال لس نیولې سي نه مامور کولې سي نه ما وهلې سي دا هغه مخته زه غلطی نه کوم نو ددا شلوی رب جل شانه په حضور کې چې هم اوینه څنګه بغلطی وکم د ازمده یقین کمزوري ده تر دې وروسته درم آیاتی کریمه کې الله جل شانه و انسانانو ته خپل د قدرت دلیل دریم ما ما اول درس كي چې الله جل شانه هو یو دليل نفسي بيانكي الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا زما أستاذ او مرقد الله جل شانه په اختيار کوي خپل ځان ته وګوري فدي الله جل شانه هو دوهم دليل علوي را الذي خلق سبع سماوات طباقا الله جل شانه هو هغه ذات چې و اسمانونه پیدا کړی بیا تر هغه ورسته په دې اسمانو کې ستوری پیدا کړی ولقد زیننا سماء الدنیا بمصابيح نن دریم دجل بیاني دې الله جل شانه د قدرت هغه سفلهوي وایي الله جل شانه راتوایي چې د کامل قدرت خاوندیم کچیر ازما قدرت لیدل غواړي ز <اعداد> دې نیم لري زموږه قدرت ووینه متاتبي یقین حاصل <سؤال> سي د امزکه ته وګور هولذي يجعللکم الارض ذلول <سؤال> الله <سؤال> جل شانه هغه غزات تی چتاستم زکه تابع کړي څنګه تابع کړي نه د امزکه دومره سخت ده لکه کاڼي او وسپنه نه دومره نرم ده لکه اوبه او خټه بلک الله پاک در میان پیدا کړي بیا د غزمه الله جل شانه اوس ما او ست څنګه تابع کړي ده زه غواړم چې په زوس منځر بلند منزل, بلن منزل جوړ کما د زم ما بلل منزل شي کمه دا ده د زمه کما ته ټینګي زه غواړم چې د بلند منزلي د پاره پایه واښوم د دې د پاره اساس او بنیاد واښوم دغه اساس او بنیاد د زمه کړه ټینګي وي که زه غواړم چې د خپل د غند د ګندګي د پټولو د پاره خپل غند پټ کوا زمه کما ته ځای راکې کزه غوارم چې د دې ممزکې څخه اوبه وغوارم چې ممزکې ماته او برا کې خوځي او به خپل <سؤال> حيات ژوند بهاره ممزکې ماته راکې کزه و وغوارم چې خپل <سؤال> کور جوړ کم د ژوندۍ د لپاره ممزکې ماته راکې کزه غوارم چې خپل مړی شخص کم ممزکې زما سره تسلیم وي علم نجعل الارض کی فات احیا او امواتها الله جل شان هو امام زک س تاسو د لپاره کافي کړه ده هم د ژوندو او هم د مړو الله پاک د مزمت قدرت دلیل دي جاعل لكم الارض ذلوله زکه می تاسو ته تابع کړی تر دې ورست چې الله پاک د مزکی قدرت بیان کئ وسو مسلمان ته امر کئ فهم شو په مناکب ها وسو لښي د مزکی په اطراف کې وګرځي غرتو ولارسه حوارت ولارسه دریا په ولارسه اوچي دا ولارسه لوی تو ولارسه جوري تو ولارسه هر طرف تجولار سید الله جل شانه د قدرت دلائل او نشانی بوینه یو وخت یوزا کیمزه که داسوی چې حوار ویل کد لاس بل ځکه کی به امزه کلوڑه ولاندی یو ځکه کیمزه که تکسبنی بل ځکه کیمزه که خړوي بل ځکه کیمزه سراوي بل ځکه کیمزه شنوي یو ځکه کیمزه شنکېدل کوي بل ځکه شنکېدل نکوي یو ځکه کی خوژي او بورکی بل ځکه تر وی او بور کی بل ځکه تر خي او بور کی بل ځکه وب نور کی نو پر د امزکه باندې تاسو وګورځي چې د دې امزکه قدرتونه وويني د هغه په ذریعہ باندې بستا سو په ځړ کې یقین د الله پاک حاصل سي پر الله پاک مو یقین جوړ سي او دوه امر الله پاک واي و خلوم الرزق د الله جل شانه یو قدرت په دې امزکه کې دادي چې په دې امزکه کې زما او ستار رزق ټول پیدا کړی خالم زکه نظر شي پر وسيج بلکي يو خزانه ده کمه وجات غاري حمد د يم ذکر اوزي ک سبزيجات غاري حمد د يم ذکر اوزي ک غنمن او خوراکي شر واړي حمد د يم ذکر اوزي ک د چرلو دا واړي حمد د يم ذکر اوزي هر شي چې ما وتا غاوو د ام زخيره کي د څنګه يو خزانه ده د څنګه يو يو مخلوق الله پاک بيدا خړي ما و لچي مري حمداله ته ساتي جونده همداراته ساتي میوه هم را کوي او خوجه هم را کوي تروا هم را کوي ترخه هم را کوي تریخ مرچ کمزقدر کوي خوژ انګور همزقدر کوي د ټول निजाम زکه ولله الله پر کمز کوي وګرځي دی الله جل شان هو قدرتونه ويني او د الله جل شان هو رزق واخري د زکه حضرات مفسرین رحمهم الله یو نکته بل بیاني اغه نکته دا بیاني چې الله جل شان هو په د زکه مسلمان ته امر کوي چې فہم شو فی مناکبها فمزکه کې تګ وکي د تجارت لپاره وکولوم رزقي د الله جل شانه له خوا څه خچ ستاد لپاره رزق مقرر دی هغه وګټه هغه وخره ان الله جل شانه درتو ل چې رازق زیمه مزکه هم په دې کړی د اسمان هم په دې کړی دی باران هم زکه او مستور هم په دې کړی دی خود دل ته چې تا ترس در کوم د رز د لپاره می قانون دادې چې فہم شو ولاړه د رز د لپاره ووزه ووزه بیا ورس کلاس تر ازي او کثیر ته ناسته دا واره نشته په خپل راس ما په خوري کې دا د الله جل شانه په قدرت کېستا خدای د الله پاک سنت او عادت نه دی دا څنګه در کې عرب و اي عرب يوم اتلدي وهي قم و انهض فان السماء لا تمطر ذهبا ولا فض ولا حس حرکت وک مزدوري وک زکه اسمان نس زر راوري تا ته نس پن زر راوري کاربکای ریسم پیدا کای او بلنه کته مفسرین دا بیان کړی دا چې الله جل شانه دل تامر او کې فهم شو فی مناکبها با اطراف کې وګرځي علما وایي دا معلومه سه ولا کثیر یو سړی د تجارت دफार دریس دफार یو لا رواخسته ل پر اغه لاره باندې ریسخ نه سپیدا بیا دې نقشینه امیده پر بل طرف ورس دلته نه سپیدا پر بل طرف ورس دلته نه سپیدا پر بل طرف ورس کښینه بنه فأخيرك الله جل شانه لا اليه النشور اخر بتاس برته ودا غرب جل شانه تجمع كيجي حضرات مفسرين وايج الله پاک زكي قدرت ورسته تجارت حكم را تو تجارت وكي رزق حاصل كي اخر د قيامت خبر ولي ذكر كدل و اذا انسان تجارت وكي رزق حاصل كي انسان كي غرور رازي. تكبر تکبر راځي ترپته د يلسي او مایل چې رزق حاصل ک خو رزق په صحیح طریقه حاصل ک په صحیح طریقه مصرف ک حسنه چې د رزق په وجب باندې په غرور او تکبر کې راسي په ګناه مبتلا سي ک په ګناه مبتلا شو لري په قیامت کې کم جواب وای الله جل شانه او دې مج او تاس ته تا پر خپل ذات باندې یقین را نصیب ک او الله جل شانه او دې مج او تاس ته تا د قیامت یقین را نصیب ک واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين you